Assalamu alaikum, all my viewers and students. Again, I facing you in anatomy with the skeletal system. Again, now ki class ki already tasta the khabar okla the skeletal system. Just skeletal system chikum de the two types the. Aw yo tamunga central ya axial skeletal system wa. Ayo tamunga peripheral ya appendicular skeletal system wa. Da khabar ya sati chi there are 206 bones in skeleton. Ini po skeleton ki aam taur pani 206 bones di. Aw da different bones di mukhtalif size mukhtalif shapes wala bones di. Kho the names chikum di da every medical students aga the paramedics we aga nursing we ya chikum de suppose aga da wa de da medical college students we know chunki da di name chikum di da ya da wal da der ziyat must di lazimi di da gi wo jada ra che der mak ki chikram da de medical field ki mak ki zo muntaba da bones chikum di da this related disease de de da chikum de mukhtalif traumatic disease ya door da se masali location size da se razi che da ri po jawani da bone the name po jawani a mung be pe jan de shun da di wajena da bone chikum di da numune chikum di da lazimi di de mung da dam pata gol pakar di chia zamunga pa head chikum de chikum skull le pai ki sumra bone di zamun pa pes chikum de pa ki sumra bones di zamunga pa vertebral column ki sumra bone di zamunga ribs o thoracic region ki vertebra ki thoracic skeleton ki sumra bones di ab ya pa upper lower limbs ki sumra bones di aw da ki names di no go shortly again tasta zada names chikum de repeat ko ma che head no start walu che head chikum de da دیکھے دوا دغدی یو چکم دے کرینیل بون چا اغا منگا سکل بون و تو وایو یا چکم دے منگا عام طور باندے اغا بونس چا آغاز منگا برین چکم دے دماغ چکم دے پاگی کی پراتی بھی او دا اغی پروٹیکشن کی او دا عموماً کامن لی دا پلیٹس بونس بھی زیاد پا کی ارگولر پلیٹس بون دی او دا بونس چکم دے نو دا سو دی پتا دا کی سکل دا سو بون نجوڑ دے نو یاد ساتے یہ سکل کیویٹی بیا ستاوئی سکل کیپ ستاوئی نسکل کیویٹی دا اغا کیویٹی دا پاگی کی برین چکن دے میکسیمم پورشن چکن دے پور پارٹس چکن دے اغا پراتی بھی دیکھے ہم سا بونز دا ننوی او سم بونز دا سیری چی اغا دیتا پروٹیکشن دا برا نور کئی اغی او کیپ شیپ چوڑ کلے دے دے وجہ نسکل کیپ ہوتا ممبوائیو نو دیر اگر ایٹ بونز ان اور سکل زم پا سکل کی چکن دے اتا بونز دی چی دا اغی نم دا دی چه آغا دا موسر عام طور بانی پست یو بونس چکن دے آغا پرنٹر بون دے چه آغا زمونگا پور ہیڈ جوڑ کلی رے دا پرنٹ ایریا جوڑ کل دا دا کم آئی بروز چی ری دا ایریا چکم چا جوڑ کل دا دیتا پرنٹر بون وی تغشان دا ایر نبرا چکم ایریا دا دا دوان سایڈن تا دا چکم دی دو بونس دی چی دیتا مونگا ٹیمپورل بون وایو دا ٹیمپورل بون چکم دی دا پا داداد کی چونکہ دا دو دی او دا شان پا دی پسی دا روپ چکم چت چکم دا سکل جوڑ شوے دے نو دیتا مونگا پیرائیٹل بون وایو اگین دیس اس ٹو این نمبر دا پا داداد کی دو دی کمونگا شاہ طرف تا چکم دی او برو نو بیک سائٹ تا چکم لور سائٹ تا کم بون دے نو آغی تا مونگا اکسیپیٹل بون وایو اگین دا پا کاؤنٹ کی چکم دے دا تعداد کی یو دی نو زمانگ سرا دا یاد ساتے چھے پرنٹل بون او اکسیپیٹل بون دا یو یو دی دا باقی چکم دی دا پیرز شیپ کی دی دا نکل چھے مونگا سکل کیپ چکم دے دا لرکو او برین چکم دے پار اگزامپل مونگ را دریکو کولاو کو سکل کیویٹی او گورو پا سکل کیویٹی کی دو بونز دی چھے او تا مونگا ایتمائیڈ بون وایو او بس دا چکم دے مونگ سپینائیڈ بون وایو ایتمائیڈ او سپینائیڈ بون چکم دی دا ہم چکم دے دا سکل بون اتا بونز دی او دا پکی شامل دی دین علاوہ تا اس تا ایوری سٹوڈنٹس تا دا پتا پکار دا کی دیشی تا اس تا معلوم ہمی فو اگین آئی ریپیٹ ایٹ یو دا پا ہر ایر کے دو ایرز دی زمان دا پا دوانو ایرز کی زمان سرا دری بونز دی چی دا آغا پا میڈل ایر چو تا منگو آئیو دا ٹیمپینک ممبرین دے چی کم ایر رم و تا منگو آئیو یا دا وقت پردو تا وایو دا دی انسائیڈ نا کم انٹرنل ایر تا چی کم
درے بونز دی آتری دی یو طرف بون کی وغد کی درے بونز دی اور بل طرف کی چی سمالیسٹ بون دی اگر تمنگا اوسیکل بون وایو یا آڈیٹری بون و تمنگ وایو اور دی بونز کم نمونه دی عام طور باندې اگر تمنگا چکم دی عام طور میلیس وایو بیا ہوتا انکس وایو اور یو چکم دی سٹیپیز وایو لکہ بار اگزامپل انکیس یو کوشن نازی چیرا smallest bone of the skeletal system chikam de aga kam bone din aga mangas combinedly ossical bone ya chikam de auricular bone ya auditory bone ya chikam de ear bone wo tam wa in case ka ta sut pa example par mcqs ke da se agli chehra po the tool bone sab bone numune war kadi ho pa gayi ki ear bone war kadi the step is chikam de tool na smallest bone chikam de aga step is de chikam internal برین سره چې کوم دی هغه اټیچ شوی دی نو سکس بونز چې کوم دی کمبائن دی په دواړه ایئرس کې دا شامل دی د دې نه بعد چې کوم دی د موږ سره فیشل بونز دی فیشل بونز چې کوم دی اگین دا 14 دی ان نمبر په 14 چې کوم دی دا 14 بونز دی چې دې پیس دا سټرکچر زمون جوړ کړي لري یاد ساتئ فیشل بونز کې یو بون دی چې هغه موږ ته منډیبل بون وایو چې کوم منډیبل بون چې کوم دی نو دا مویبل بون دی دلته پیروټیډ بون سره عام طور باندې دی جائنټ جوړ کړی لري او د دې په وجه باندې چې کوم دی موږ یعنی چیوینګ کوو د هغې نه علاوه موږ ګرنډینګ کولی شو موږ روټۍ خوراک چې کوم دی نو موومنټس او ټاکینګ وغیرہ کولی شو د دې نه علاوه یو اینډ منډیبل بون دی بیا دغه شان د هغې نه علاوه دوه چې کوم دی هغه زموږ سره هغې ته موږ زایګومیټک بون وایو چې موږ ته چیک بون وایو دا دوه زایګومیټک بونز دي بیا دغه شان دلته چې کوم دی ته موږ میکزیلری بون وایو چې کوم دا ایریا دا د دې نه علاوه دوه د موږ سره په نوز چې کوم روپ جوړ کړی دی هغې ته موږ نیزل بون یا نازل بون وایو دغه شان د سترګو نه چې کوم دی چې کوم ټیرز اوخ کې دنه کوم راځي نو دغه ته یو دوه سمال بون دی چې هغې ته موږ عام طور باندې دی ته چې کوم دی موږ عام طور دغه باندې دوه بونز چې کوم دی دلته سمال بونز دي چې هغې ته موږ لیکرمل بون وایو د دې نه علاوه زموږ سره دوه بیا بون دي چې هغې ته موږ پلاتاین بون وایو چې هغه د روپ آف د ماؤت چې کوم دی هغه جوړ کړی دی دا یو بون دی د دې نه علاوه په دننه چې کله موږ نوز لیټرل سایډ ان سایډ بونی کیویټی موږ وګورو د نوز نو په دې کې یو طرف ته بل طرف ته بونز دي دوه چې هغې ته موږ انفیریئر ٹربینیٹ بون وایو یا چې کوم دی انفیریئر چې کوم دی یا انٹیریئر کانکی و ته موږ هم وایو چې په دې کې یو کیویټیز دي او هغه په دې مخ کې چې کوم کیویټیز دي ساینوسس چې ته موږ وایو هغه سره اوپن کیږي او د مخ ته بیلنس چې کوم دی هغه مینټین ساتي د دې نه علاوه فائنلی یو بونز دی وکي چې هغه ته موږ وومر بون وایو وومر بون چې کوم دی دا هغه بون دی چې دا په برین سره براه راست چې کوم دی دا بریج دی بیټوین د فیشل یعنی نوز اینڈ ایتھمایڈ بون آف دا برین سو دیر آر دیز آر 14 بونز آف دا فیشل پیس وچ میک دا اسٹرکچر آف دا پیس ون بون یو بون چې کوم دی عام طور باندې په ہیڈ کې زموږ سره دی او هغه په ان فرنٹ آف دا نیک دی چې هغې سره ٹانگ چې کوم دی اٹیچ دی او هغې ته موږ ہائڈ بون وایو نو دا کم از کم چې تاسو ته دا معلوم وي چې په ہیڈ یعنی په اسکل پیس ایئر او دا بونز چې موږ کاونټ کوو نو دا کم از کم څو شو 8 بونز چې کوم دي دا په سکل کې شو 14 په فیشل کې شو او 6 چې کوم دي کمباینلی دا زموږ سره عام طور باندې دا چې کوم دي بدای کې شو نو 8 او 14 چې کوم راته سو کاونټ کوي نو د دې نه چې کوم دي 22 جوړيږي 6 چې سره جمع کې 28 جوړيږي او یو بون چې کوم دي هغه چون کې ان فرنٹ اف د نیک ته چې هغه هایډ بون موږ وایو نو دا 29 بونز چې کوم دي دا زموږه کمپلیټ یو هیډ جوړ کړل. Thank you. So much.